لگ وضاحت وکي چیرې دا اي سي سيب دا ډي سي سيب د دوه پسواد کې کردار څه دی؟ اواز دې د خوارانو مئن په غریبانو محبت او د خدمت سره کلری مونږ ته سوال کوم چې زمون قوم چې ده په تکلیف کې ده فیصلے دکڑے مشرانو خوخکڑے خپل لیڈر دے ظلمو ہم آشمانو بحق کی فیصلے دکڑے مشرانو خوخکڑے خپل لیڈر دے ظلمو ہم آشمانو ہر چاہتا احترام او سوچ مینا ورکوی داری دی خوزد آئیو خبر کوم او پا قرآن قسمی کوم چی واسا نن زمون پا دی سواد کی نوے نو زمون خلق پا بیگا پا کرس گروم کی دا گوش پا واسا واحد را غلی دا چی پا دی سواد کی دا یوی دار دا چی واسا بیگا پا نو را غلی زمان سر بیگا دا یو رس بجو پوری لگیا و زکر چی دلتا خو خلق وی چی منتو برا غلی دی خو نن میں سے برا غلی دے دا کسان را غلی اگو کتنی چی دا لینٹر پوری ایک بنکی چی دی پاگی با دی دا خلق بالکتو نپراتی دی دیکھ شو جی صرف واسا را غلی چی اگوی دا خبال حد پوری زمو سرا کار کرنے دے خلق لئی چی کم سپائی دا اگو کارو یا کم دا اگو نکاسی و اگے ٹک کرنے دا اگے نینا وا پا دی سواد کی چلے بلے ادارے نشتا بیگا چی کم مزاق شوئے دے دا اے سی سیب دا طرف دا ڈی سی سیب دا طرف دلتا منتخب ممبرانو دا طرف چی اگو دا زن سر شپک شپک بودل و برا غستی دی او پاریس کی والا باندی کردے چی مونگا دا خلق سرا ہیلپ کو ہیلپ سدے چی ریسکیو والا اگو بوڑی دا ریسکیو کردار سدے چی اگو پر روم پٹول اور اس کے مالے یو ٹکٹر را کڑے دے اگو درے میں ٹکار کڑے دے وی مونگا او بے ما خبر دا پریس کیونکہ آگا کسات برتی دی چاہ اگر یہ ٹکٹر پر چلو لیو نہ پوئی گی آگا یہ مالا خوچن نہ رہتی نو میں تا ٹکٹر سے نہ راوستے دے زدہ یہ خبر کوم چی زمان ویلیج کونسل چی دے آگا مکمل متاثر دے نمولا بابا چی کم ایریا دا دا 100% چی دے دا متاثر دا ٹول کورونا مکان باغ چی دے دا 85% چی دے دا متاثر دے لاندی زمونگا اسے خیل لاندی کم تقل غالے چی دا کم چی زمونگا خیرنے بادر دے آگا کورنے چی دے آگا متاثر دی زمون سر حکومت وقت کم چی دا سواد انتظامی دا حقوی چی دے حقوی زمون سر رابطہ نشتا زمونگا دا چا دا عبو دا پوس نشتا دا خوراک دا پوس نشتا بیگا کا زمون پر ویلچ کونسل کے خلق چالا روڑے ورکڑی دا نو ایم پی ایسے بدخپل کورا روڑی ما بدخپل کورا روڑی زمان پل مرگری بدا خپل کور را وڑی انتظامیه صرف دا تصویرانو دا حد پوری محدود دا من چی دا من تا داس انتظامیه ندا پا کار کم چی پا دی سواد که دا چی آغاز زن دا صرف پیپر ورک کئی او صدا پارا کئی دا پیسبوک دا پارا دی دا پارا چی مونگا دا وقتن دا زمونگا بیگا دا مولا ماما طول خلق چی دا دا سارا پوری اگو پا دی روڈینو کی ناسو اگوی چی دا اگوی دا چا دی رود تلیو ووسو دا اگوی سرا دا خوراک انتظام نشتا دا اوبو انتظام نشتا دا سملاستو انتظام نشتا آیا انتظامیه صدا من تا خود دا لگ وضاحت وکی چیارا دا اے سی سیب دا ڈی سی سیب دا دو پسواد کی کردار صدای دوی با صرف آل تا خلق را غواری چی تمی 50,000 جرمانک دیو تمی 60,000 جرمانک دیو تمی 13,000 جرمانک دیو صرف دو جرمانو دا پارا که حد پوری ناسی نو دوی مهربانیو کسی بخپلو دفترو کی دیکینی که دا دوی کم کرداری با دی منگو را خار که آگه دا پار دوی مرازم میر سیب تا سولا که آیا زمونگا تا پخپل از دستا شکریه دا کوم چی ترا غلی پرون چی زمان سر بار بار رابطه کردی نن ترا غلی زمان سر زمان پا ویلچ کنسل که تا وگر زیدی تا پخپل وقتل چی آیا پا دقا کور که دا خلق سر دا ماچست تیلیشتا که دا ماچست تیلی و سر او نی نو آیا پا دی ٹی ایم ای که یا پا دی تاثیر کنسل که دون سشتا چی زدی خلق لیقین دیانی ورکم چی آو زبطالی و گلاس و براوڑم یو پیاله بدل لر اوڑم یو پرچ بدل لر اوڑم که داسی سشیز امون سرائی امون کولیشو ایسی سیب ناسته
دوی ریډی سی سیټ کپای ایمرجنسی بنیادو کې مله سکولې شي ودی کی کپای ایمرجنسی بنیادو کې نشي کولې نو دوی مهرباني وکي بیا د منتدا فلمونه ملمون نه جوړې زدا واسه خصوصي شکریا پدې ادا کوم چې هغه پرون ټول ورځ هم سرکار کړي نن سار 25 بجې باندې راغلي دي د دې ټیمه پوری لګیا دي ٹریکٹری رات راوستی دی ڈمپری رات راوستی دی شیولی رات راوستی دی دا تے شکریہ ادا کو چہرا کدا واسانے وے زما دی پالا قسم چ بدریو میشت کہ زما دا ویلج کونسل دا شان دی پروتو چ دی انتظامی پ جوڑ با دے دریو میشت کہ دا نہ کہ دو مہربانی ہو کہ من دا پارے دی ایمرجنسی کس کولے شی ہو کہ ایمرجنسی نہیں نو بیا مونگا پری دے چ مونگا کم اس کم لشو دا خپل خلق سر خودری گو اگر کورونا دا خپل سپا کو دا کہ مہربانی ہو کہ دا اللہ دا رضا دا پارو کہ من دا سوال کو چ زمون قوم چ دے پتک دے مہربانی.